من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. دا پرونی درس کی چکم آیاتونا پاتشیو دا آیت تشا ترجمہ بکو. وَأَنفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ, او پیسے خرچ کرے دا اللہ دا رضا دا پارا, یعنی پا جہاد کی. دل تا دینا مطلب جہاد فی سبیل اللہ دا, او فی سبیل اللہ مطلب دے لإعلاء دین اللہ, دا اللہ دا دین دا سربلندے دا پارا. اگر جد جہد جہاد دے چھتا اللہ دا دین دا سربلندے دا پارا. وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ, او ما چوے پا خپل زانونو باندے خپل لا سنا تبایتا, دا خپل اللہ سا خپل زان ما تبا کوے, یعنی جہاد پر خودل او پا جہاد کی پیسے نہ لگول زان تبا کول. وَأَحْسِنُوا, او خا عمل کوے. احسان دیتا ہوئی چی سڑے یو عمل کئی نو بگار نہ کئی, اسے زان نہ خلاسی, خپ رشتیا یو کار کئی, خپ سنجیدگی کئی. ان اللہ یحب المحسنین, بے شک اللہ تعالی محبت ساتھی دا خا عمل کون کو سرا, چی یو کار سڑے کئی نو دا بگار پا طریقے نہ کئی, خد رد اخلاسے کئی, خپ رشتیا ہوئی کئی, نو دا خلق دا خدے خوخی, تکڑا خلق دا خدے خوخ, بگاریان نہیں خوخ. یا ایہا الذین آمنوا انفقوا مما رزقناکم, اے آغا کسانو چی ایمان روڑو خرچ کوئے دا آغا مالونو نچے مندر لدر کرو, من قبل ایاتی یوم مخک درات لو دا آغا ورزنا, لا بیعن فیہ چی پاغا ورز بس خرسولا وغستل نئی. قیامت کی بیا چیتا بیا خسو خرسولا غستل نکی, نو کتا تر پیسے ڈوئی موتے چالوار کی ناو پیسکی, حال تر خرسولا غستل نشتا. حال پا جنت کے بار سے ہی خو پیسے پا پکے نہیں دا ولے, ہاں جی تافنا تپوس جنت کے با پیسے نہیں, میں پا پیسوں کو سوچ سکی بغیر پیسوں نار سے ملاوے گی کن, کہ وہ سم بغیر پیسوں نار سے ملاوے دے نو تا با پیسوں سے کول بیا, نو خرچ پا دنیا کی ہوگا دے دنیا کے پیسے ہی پکا رہی گی, اب تا پا قیامت کی خوبیہ نہ پکا رہی گی. من قبل ایات یا یوم مخدرات لو داغ و رزنا, لا بیع فیہ چی پاگے کی بخر سولا رستل نئی, ولا خلتن او نبا پکے دوستے بیدی نا دوستے با مل تکار نکر, ولا شفاعتن او نبا پکے سفارشو نئی بغیر دی اجازت دا اللہ نا, دا سے بنائی چی ارسلے با ورزی و خبر رکے. والکافرون هم الظالمون, او کافران ہم پا حقیقت کی غد ظالمان دی, لوی ظالمان کافران. مسلمان چې کله ظلم کوي دغه هم ظلم دی, خو لوی نه لوی ظلم دا دی چې سړی د خدای سره کفر وکړي, د الله تعالی نه انکار وکړي, د الله د خبرې د منلو نه انکار. یا ایها الذین آمنوا, ایماندارو, انفقوا من طیبات ما کسبتم, خرچ کوئ د پاکو هغه مالونو نه چې تاسو ګټلي, ستا چې کومه د لاس ګټه ده او پاکه ګټه ده, ځکه چې د ناپاکې نه خرچ وکړي خو نه قبلیږي, نو د پاکې ګټې نه خرچ کوه. ومما اخرجنا لكم من الارض, او داغنا خرج کوي چې کوم را وباسو موږ تاسو له ځمکې نه, د ځمکې پیداوار که په اسماني اوبو د خپل په اوبو باندې وبکیږي نو بیا په کې لسمه ورکوي, او کنا په پیسو په اوبو د مالیه او د نیر په اوبو باندې وبکیږي نو بیا په کې شلمه ورکوي. دای طریقه دې ته عشر. ولا يطمم الخبيث, او اراده مکوي د پلیت شیز, د ګندا, د بیکار شیز. من ہو تنفقون, چھ داغے نہ خرچ کرے, چھ پٹول مال کے رٹور نہ بیکار او لان دے شے گوری, نو آغا وے چھ دادا غکم خرچ کم اللہ در رضا دے پارے ورک. ولستم بے آخی دی ہے, او تاسو نئے پخپل داغے رستن کی, کستا پچا بانے سا حقی, او دا شے چھ دا تے دا خدے پنامہ ورکے کدا تال در کی سوکر نتی بیا نالے, نو چھ تی نالے حال دارے جتا محتاج میں, نہ اللہ تعالیٰ ولی اخلی, اللہ تعالیٰ محتاج نہ دے.
ولستم بآخذیہ او نیتا صداغی اغستن کی الا ان تغمضوا فی مگر کستر کی پٹے کے پاگے کی چے وے غیر سنجی پور دو کوئی بھاگتے چور کی لنگوٹی سہی یو غل لے اتارا نیولے او تختے دکھو تاوالا پدے لنگوٹی ہم لاؤ کرو تاوی زمالا دغم دیر دے چھے تغیر جن نمیلاوی گی نو بد دغم دیر دا نو خدا پا خدا سے ندے چھے اگوی جتا زمانا تختے دا دغم دیر دا تخو ذکر بے جا دغم دیر دا لیتا محتاجی نو اللہ خو محتاج ندے نو اللہ لدا سے شیور کوا چھے اگا سی پاکی مزیداری دا وَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ پوشے چھے اللہ تعالیٰ بے حاجت دے غنی معنی سر حاجت نشتا حمید دا صفت قابل لے وَمَا لَكُمْ أَلَّا تُنفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَسَشِبِلِ تَعْسُلَ جِتَعْسُ خَرْشُ نَكَوِي دا اللہ دا دین دا غلبی دا پارا وَلِلَّهِ مِرَاثُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَدَا اللَّهَ دا پارا دے مِرَاثُ دا اسمانون او دزمکو دا اسمانون او دزمکو خطو راسم اللہ تا پاتی دی نہ کتے خرچ کی ہم اللہ تا پاتی دے کہ خرچ نم کے اللہ تا پاتی دی نبی آخو پکارا چھے خرچ کی کہا لا يستوي منكم من انفق من قبل الفتح وقاتل برابر ندی پتا سو کہ دا اجر او دا مرتبی پا لحاظ سرا اغسو کچھ خرچ کی دا فتح نمخ کی وقاتل او جنگ کی اولائک اعظم درجتن دغا کسان چھ دا فتح او دا غلبی نمخ کی دا کمزوری پا وخ کی پیسم لگی او جنگم کی نو اعظم دا دیر غٹ دی درجتن پا مرتبہ کی من اللذین دا غی کساننا انفقو من بعدو چی دا دین پس خرچ کی چکلا حالات درسیو فتح راشیو کامیابی ملاوشی نو بیا ارسل رازیو پیسا ور کی نو آغا غبن قبلی گی چی اخلاص پا کی خدا آغا مخ کی پشانتے خون ندی کر وقاتلو او چی بیا دا فتح نرستو بیا او سڑے جنگ کی دا فتح نمخ کی چی سڑے جنگ کی چھے دا کامیابی ساسرات نئی نو داغا غا کامیابی داغا غا جنگ او داغا غا قربانی دیر زیادہ قدر منہ دا او رسط چھے بیا دا کامیابی ساسرات واضح کاری او بیا سڑے وردانگی نو بیا غیر قدر شتا خدا غی مخینی پشانتے خونہ دیکھ وَكُلَّن وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَا او دا دے ہر یو سر اللہ تعالی وَعَدَ كَرِدَا دَخَا خی بدلے چا جنت واللہ بما تعملون خبیر واللہ تعالیٰ استاسدہ ملون خبردار دے والذین اذا انفقو چھ خرچ کے نو اعتدال کرو اسلام دے اعتدال دین دے پہ عباداتوں کے میں اعتدال پہ خرچ کے میں اعتدال پہ عرش کے اعتدال میاں روی والذین اذا انفقو دے اللہ تعالیٰ صحیح و بہترین و غربن دے گا نغدی چکلے خرچ کی نو لم یسرفو زیادے نکی فضل خرچی نکی بے ضائع پیسے نہ اڑاوئے ولم یقترو او شمتوب و کنجستوب و بخیلتوب نہ کئی شمان نہیں کنجوسان نہیں بخیلان نہیں وکان بین ذالک قواما او دا دے دوالو حالتو پا دے منز کے گزران کئی جون پا دے دوالو حالتو نا پا دے منز کے تیرائی چھے نہ شمتوبی او نہ زیادتی اعتدار تتجافا جنوبهم عن المضاجع دام دا اللہ دا نیکانو بندگانو صفت تے چی لری دا دی ڈڈی دا بسترونا تولش پپراتا نئی کل پاکی پاسی منزنم کئی خدای یادی ذکر کئی او یدعون ربهم دا اللہ نا دعا گانے والی چی دا دی رب دے خوفا دا یری پا حالت کی و تماعا او دا تمی پا حالت کی اللہ نا چی دعا کئی نو یری گاوم چی را دا دعا چی کوما نو چرتا گڑی وڈی و نوے ما او تمام دا اللہ نساتا چھے اللہ مہربانا ہم دے دا دی دوالو پا حالتون پا دے منز کے چھے دعا گوالے چھے یریگی نا دام خاندہ او چھے تش یریگی او تمام نکے دام خاندہ یرم ساتا زکر چھے عمل تخپل گورا زان تا گورا یعنی دا دوالا خبری ذہن کے ساتا خوف دا انسان دا خپل عمل او دا کردار دا تعلق پا وجوتا ہوئی چھے خپل کردار او زان تا گورا نو یریگا ہم او بیاد اللہ تعالیٰ کا مقام و مرتبی تا گورا نو تمام ساتا چیز کسو کہ ہر سنگا چیز یم خورب خورب دیکھا نو دا دوالا کیفیتو نچی نو بیا دعا گوالا وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ نو دا غسنا چی مونگ دیل سور کلی دینو خرچ کئیے یواز دانا چی دعا گانے گوالے و منزونو تا شنٹا کوئی او پیسا یوا نلگے پدی یوازی کار نکی پیسا نلگو دا خدا در ازاد پارا دا خود پرونی درس خبری ویو پا دے کہ نورم دیر خبری دے خود پا یو درس کے خطول موضوع نہ بیانے گی نم چکم درس دے نو اغا تعلیم او قرآن و سنت
علم او تعلیم. تعلیم پا اردو او پر عربی جبا کی جدا جدا لفظ دے. پا عربی جبا کی تعلیم بل پویاولو تاو، پا اردو جبا کی تعلیم دا بل نظان پویاولو تاو. نبا دلتا دا دوانا معنی تی توالا، زان پویاول مخ کی دی و بل پویاول ور پسی دی. دیکھے چکر میں بنیادی خبر دی نو آغا سب بخصونا خدا سے فلسفیانا گن دے بخصونا دی. خب بہرحال زما امید دے جتا سو دزان دا پویاولو کوشش کوئے نظر بے پاسان جبا کیوئے اور دیر خبری خبر در پریدم زکر چی اغبیا دا دیر خالصا دا سی علمی مجلسن سر تعلق ساتی چی بالکل خالص علمی مجلسی دا چونکہ عام مجلس دے. اولنے خبرہ دا علم پا دے سلسلہ کی دادا چی علم دا یو قوت تے قوت اگر پخوا چ منگ والا ان پر اسکولوں کے چبو نے استادان اور وڑو بیو بل تر لطیفے وی لے وی عقل غلط دے کہ میخا ما شمان ہوا لے وی میخا غلط ہے نو چ میخ نہ عقل غلط وی نو عقل بہ میخ را گے رکڑی نہ وی نو علم چ دے دا یو قوت تے پتہ شو پدی پوئے گے چ قوت چ دے چا صرف قوتی او دا غیر سر دا کنٹرولنگ سسٹم نہیں نو دا خطرناک لکہ مثال پتہ ور معنی دا نن دا زمانے نہ بلک پخوا زمانے تلاش اگر چہ پدی زمانہ کم ضرورت شتر دے خبر لکہ مثلا اس یو سڑے ساتھی زان لا منڈے لا پارا اس ساتھی نو اگر دے خبر کو کوشش کی جے اس رزق تو بر ڈیرا ور کم دل ور بش ڈیرا ور کم دل شنا گایام ور کم دے دے شولا کوم چ دے خوشاله می او دے دے ٹور نہ ڈیر زیاد دے دے طاقتور کو چ سونا دے دے اس دے طاقتور کی دو کوشش دے کی نو دے ور سری او کوشش بلن کی اگر دا چ دے دے لپار واگم ڈیرے مضبوطی اچھی کہ فرض کہ دے دے اس دے طاقتور کی دو کوشش کو ڈیر زیاد کی خود تے دے واگے نہ ور اچھی واگے واگے کمزوری کی لے راکا کہ او شڑپ وش لیگی نو دا کار بیا دے قمقلتو بو دے وقفتوب دے. لہذا سمرچ یو شے طاقتور دے عمر دا اگر طاقتور سیز دا پارا دا غیر دا قابو کولم سو ذریعہ پکار دا ذکر چی کدے قابو نشی و بے قابو شی نو چی کمزور شے بے قابو شی اگر دون نقصان نشی کولے مثلا بیزا بے قابو شو کے نا بیزا نو چی بیزا بے قابو شی نو بیزا غریب بس سو کی خوک پخکر بانے زیادن زیادتی تسوکو والا و چی سان بے قابو شی چی اتی بے قابو شی نو بخور خلق و سٹو نماتے نو دا یو سیز چی سمرا طاقت وری نو اغمرا دا غد قابو کی دو تصورم پکاری گاڑے ستا 1500 cc پر زیر مانے 2000 cc دے نو بیا دا غی بریکم نا غی مطابق مضبوط پکار دے دا سی بریک نا دے پکار لکا دالتو چی سنگا بریکی دالتو پا بریک مانے خود 2000 cc گاڑے اندر آٹھیں گی نو دا ہر یو سیز دا قوت سر مطابق دا غی دا غی کنٹرول نظام ہم پکار دے نو علم دیر لوی قوت تے. اولنے خبر دا علم ببارک پا دماغو کی دا چول غالے چھ دا ٹک دا دا علم خو یو قوت دے خدا قوت بے قابو کی دل نقصان دے دا دی قوت دا پار یو قابو پا کار دے اوزویم چکو پا دی یو خبر بانے تاسو بیا مزید غور رکھن تاسو پا دی پوئے گے چھ اسلام دا دی قوت دا قابو کولو دا علم دا قوت دا قابو کولو دا پار چکم لار اختیار کردی دا اغس دا او دا اسلام نا علاوہ زبدائی ہوئے مچے تو چی سمر ادیان گوری و سمر مذاہب گوری و سمر نظریات و افکار گوری اگی دا علم دا قابو کول دا پارا کم طریقہ اختیار کری دا اسلام خود علم دا قابو کول دا پارا دا طریقہ اختیار کری جی اسلام اور لیو بنیاد ور کری دا بیا اسلام دا نظام دا اعتدال دا تا تا پتا ہو لگی دا پا خرچ کم وی اعتدال کوا ناغوی ہر یو شے پا قابو کی ساتا خدای نے یاری گا دا خبری چستا پا دماغو کی او خیال راجی کن انہو یعلم السر و اخفا چی دماغو کی دیو تصور و یو خیال مراشی کنا دا غینام گوری رب خبر دے نو کہ پا دنیا کی نا اسلام حکومت یو کنی کہ پولیس یو کنی کہ ماسو قوت و منی کہ ان کے ماتا پتا خکاری یو کنی خکاری زبا زان لزے کم ناسم او زی و سوچ کو ما او زما دماغ دم را تیزی جی آغا دیر ناشنا ناشنا سزونا آغا دریافت کولیشی او دیر لوی دا قوت اسباب را پیدا کولیشی خو زما سر چی دا اللہ یری نظر آغا قوت او غیلم غلط نا استعمالو. امام شافعی رحمہ اللہ فرمائے اگر شیر بیلے دے اگر وی ولولا خشیت الرحمن عندی جعلت الناس کلہم عبیدی
وی کدا اللہ نہ نہ یری دے کنا نو مال داس چلن راضی جدا خلق با مٹول خپل غلامان کڑی وی یعنی داس نہ چل چل نہ ورزی زکل دے مرگر سر گپ لگوم زم یرا دا فلان کے او دا خلق داس کی دی خپل بندگی او دی خپل زان طرف تو دا زان خلق را چا پیر چورلی داس منگم کے ولے شو بلکہ رضی نے جیات کے ولے شو خدا ما ہمیشہ دا پار کوشش دے دے نہ دا او دے فائدہ سدا ما دا زما بندگی خلقو کی نش جل بوش دا تو نہ غد بے وقف تو دے تے سڑی پے دماغ کے دا تصور راوی کہ دا زانو سڑے خلق راتا او خلق دا اللہ نہ راتا او خلق دا اللہ بندگان دا اللہ دا پیغمبر نہ راتا او دا زانے راتا او کہ تا بس فائدہ ملا او تا بس ملا او دس دے کہ سم مزہ سدا یعنی پ گندا خبر ہے کہ پ ناروا خبر ہے کہ پ باطل خبر ہے کہ سخون دے دے خلق تو اسے امام شافعی رحمہ اللہ دا خبر ہے کہ چلا دا اللہ نے یہ رہتا جزی راٹین کرے ما کنی دے خلق کو جدا خلق پل غلامان کری دا چل مال امراجی نا علم دا قابو کول دا پارا اسلام چکم طریقہ اختیار کرے دا دا اللہ تعالی خوف دے اور دا اللہ تعالی یہ رہتا دا آخرت حساب خبر دا خود دا رہتا ہوا ہے جدا یہ رہتا چا سر نشتا اور دا چا پا دماغو کہ دا خبر نشتا اگر دا علم دا قابو کولو دا پارا سا بندوبست کرنے کہ آلتا دا علم دا قابو کولو بندوبست وین دا چی پر یورپ کی دا علم نا کم فیدی او کم غلط فیدی خلق لی بیا بدا چلوے یعنی انسانان تباہی وکڑا دا انسانان غلامان کرو دا انسانان استحصال وکو خدا خود زکا چی دا دقی قوت دا قابو کولو سا نظام نشتا دا غی سر نو دا اولنے خبر زین کی کین روے چی دا علم دا قوت دے او دا دی قوت دا قابو کولو دا اسلام سر یو تصور دے بلتا سر دا تصور نشتا دا اولنے بنیادی خبر شو دوما بنیادی خبر زین کی دا کین روے چی دا طول دنیا علمی تاریخ دے سڑے و گوری دا دے چا خبر دا دے یو لسو کسانو لے دا پیچ ڈی تیس دے ولور کی داستا سو پراجیکٹ شو او گو رہے پر دے طول دنیا کی او دا دنیا علمی تاریخ گو رہے چی پر دے طول دنیا کی دا دو خبرو ریسرچ ہو کے دا دو خبرو تحقیق ہو کے اول دا جا دا انبیاء تعلیمات چی چاس دا کڑی دی دا اغوی علم دنیا تا خیر رسولے دے کہ اگر چا علم دنیا تا خیر رسولے دے چکن خلق دا انبیاء دا تعلیمات نے انکار کرے زدان علم جدا خلق سر با علم نو قرآن دا غیب بارے کہ وی فریحو بما جاءہم من العلم فریحو بما عندہم من العلم چی حق ورا راغے نو دی سر مسلگ دی رپو یوا نو پاگے دو نا مستو جدا پیغمبران و تعلیمات تے وی وی زدہ مونتا ندی پکار خوزر ایم چی دا یو پراجک شستا تا داو گورا پا دی سو چکا چی دا طول دنیا دا علم تاریخ گورا او دا وایا چې دا هغه خلکو علم چې کوم خلکو د الله او د الله د رسول خبره منلې و هغه سره یو علم او هغه دنیا ته څه فایده ورکړ او نقصان یې ورکړ زه دا یو فرس جوړ کړ زه دا هغه نقصانات هم ته ماته بیا وای خیر دی زه دا نه یم چې یوازې فایده وګوره که ستا په نظر کې څه نقصان یې ورکړې نو هغه وګوره او بیا دا وګوره چې کوم خلکو د پیغمبرانو د تعلیمات نه انکار کړی او دا هغه سره چې کوم علوم او دا هغه سره چې کوم پوهه و هغه بے لگام پوهې اگر انسانیت لے سمرا فیدہ ورکڑے لے سمرا نقصان ورکڑے او بیا دوارو تجزیہو یو عام عقل لے بیا ردی تجزیہو او بیا داو گورا زپا دے دعوی درم چی دا انبیاء سر جکا ملمو اگر دنیا تا نقصان ندے ورکڑے کہ اگر نقصان تا نقصان وید اگر نقصان مثال بمداسی لکہ سن چی زمیدار نقصان تا نقصان وید چی زمیدار سر من بوجے پر تاو دا تخم او اگر واغستا پا پٹکی ورگو کورا لاؤ شپک میشتی پا قلارا پا کور کی ناسو او وچی وچی روڑے خوڑے کدی تا نقصان وید نبیو تا ہوا ہے او کدی تا نقصان نوید دیتا تا فیدہ وید نبیا دا نقصان انبیاء و تعلیمات کی بیا نقصانی سمیشتا او دا غیر انبیاء او دا انبیاء او دا شکم مقابل خلق دے دا غی پا علم کسو دا غی علم دنیا تا دا پا دنیا پا لحاظ سر ایسا فیدہ ورکڑا خلقو دا دنیا پا لحاظ سر ایسا فیدہ ورکڑا یعنی دا حقوق و ادائیگی اکڑا امن راوستو منہ پیدا کڑا انسانیت یو کو کہ انسانیت تقسیم کو مبدا یو پرا نمبر ایک خبر دا دویم جکم دیر دا دین ام دیر زیادہ اہم خبر دا آئیو پراجک دا والا چ دا وګورا چې په دنیا کې سوا د پیغمبرانو نه او زه به وایم چې د باقي پیغمبرانو تعلیمات خو 100% مونږ ته نه دي معلوم سوا دا غنه چې الله او رسول مونږ ته ویلي دي نو زه خبره صرف د قران او د حدیث پورې منحصره کوم د قران او د رسول الله صلی الله علیه وسلم پورې په دنیا کې د ماته داسې شو کې یو کتاب وخی د قران نه بغیر چې دا غي علوم باندې یو سړی وي چې ما پرې مکمل دسترس حاصل کړی
او دې کې چې کوم علوم دي دا ټول شی ماته معلوم دي. یو خنه کتاب، یو جوور نه جوور کتاب، یو علمی نه علمی کتاب چې سړی یو ځل وګوري، دوه ځلې وګوري، درې ځلې وګوري، دلچسپ نه دلچسپ کتاب چې سړی دوه درې ځلې وګوري، یار بھائی بس دې کنه رړې را لس خاک بس دې ومې کته پته دراته چې په دې کې څه دي ومې کته چې دې کې همدغه خبره. دارنګ شخصیت په دنیا کې څومره شخصیات دي او د هغې څومره علوم دي. یعنی په دې زمانہ کې تاسو ته به آئنسٹائن ډېر لوی سړی ښکاري، نیوټن به ډېر لوی سړی ښکاري، پوهېږي په خبره باندې. نو د هغې علوم خو صرف تر ځمکې رحدا پورې وو کنه. یعنی که زه صرف تاسو ته دا ووایم چې آئنسٹائن چې نیوټن چې دا ویلي دي چې د گریویټی او د کشش ثقل دا قانون هغه دریافت کړی دی، حالانکه دا خبره دروغ ده. تاسو به وایئ چې تاسو ته دروغ وایي، دا خو د نیوټن نه په سوونو کاله مخکې علما او د دې خبرې دریافت کړی وو. زبرته د نن نه زبرته په زر کاله مخکې په خپلو فقه په کتابونو کې وښیم چې هغې ویلې دي چې گریویټی په ځمکه کې شته. نو زه څنګه دا ومنم چې نیوټن زرته د مولانا جلال الدین رومی په کتابونو کې درته ښودلی شم، د مولانا جلال الدین رومی په مثنوي کې درته ښودلی شم چې هغه وایي چې دا ځمکه، دا آسمانونه، دا انور، دا سپوږمۍ، دا د یو کشش او د یو ثقل په نتیجه کې دا پر ځمکه کې په هر یو په خپل مدار کې تاویږي. خو بس د نیوټن نه راته بابا جوړ کړی دی، خو زه فرض کړه. خو بیا هم زما یو اعتراض خو پہ باقی پاتې دی، هغه دا دی چې د نیوټن دا د کشش قانون چې دی دا خو صرف د دې ځمکې د حده پورې دی، د دې ځمکې نه بره خو دغه قانون بیا کار نه کوي. زما د خبرې مطلب دا دی چې یو لوی نه لوی عالم چې په دنیا کې تا ته د ټولو نه لوی عالم ښکاري او ډېر لوی معلومات ورسره وي، نو ماته د هغه په باره کې داسې یو دعوی دار وښایه چې هغه دا دعوه وکړي چې د هغه علوم دونه زیات دي چې تر اوسه پورې د هغه د هغه علومو احاطه چا نه ده کړې، او هغه سره دومره ډېر لوی علم دی چې دا ټول انسانان لګیا یي او د هغه علوم را معلوموي، نو تر اوسه پورې هغه دا دعوه نه شي کولی چې موږ د ده ټول علوم معلوم کړي دي. او زه دا دعوه د قرآن او د سنت په باره کې وایم چې په دنیا کې یو کتاب قرآن داسې دی چې په دنیا کې لوی نه لوی عالم د قرآن، غیر مسلم خو پرې دا پرې نه پوهېږي، خو چې لوی نه لوی عالم د قرآن وي هغه هم دا دعوه نه کوي چې په دې قرآن کې چې د الف نه ورناسه پورې څو علوم دي دا ټول ماته بالکل ازبر دي او په دې کې یو لفظ هم زمانه نه دی خطا. او دې کې دننه په دې آیاتونو کې چې دننه کوم معانی او کوم مفاهیم پټ پراته دي هغه ټول ماته معلوم دي. یعنی دا چې احکام به ورته معلوم وي، خو چې د هغې کوم ساینسي اشارات دي هغه ورته نه معلوم، چې د هغې کوم تاریخي اشارات دي هغه ورته نه معلوم، چې د هغې کې د مستقبل کوم اشارات دي هغه ورته نه معلوم. علم محیط چې څه ته وایي، زه دا نه وایم چې ته دا ګمان وکړه چې دا علما دي ته هم ټول ارسنه دي معلوم نه، لهذا چې تا ته وایي چې دا نه دی شوی او دا شوی دی نه په دې اعتماد، دا مطلب دی احکام به ورته معلوم وي، حرام و حلال به ورته معلوم دي. خو دا دعوا چې په دې قرآن کې څومره علومو ته اشارې دي او په دې کې څومره علوم د کوم ځای پورې تللي دي د دې ټولو یې حاتمه کړې ده، نو دا راته ووایه چې دا ولې پته ولګېده چې په دنیا کې د علم کتاب قرآن ده. که د قرآن نه علاوه د علم بل کتاب وای نو د هغې کتاب په باره کې به کم از کم چا دا دعوه کړې وای چې هلکه واقعي یو سړی دی څوک دا ثابته کړي او یو کتاب دې ووایي چې دې سړي د دې فلانکي کتاب په باره کې دا ویلي دي چې د دې علوم چې دی د اوسه پورې چا را پورا نه کړ. او دې کې داسې علوم شته چې هغه دا د اوسه پورې د انسان د دسترس نه بار، دا خبره صرف د قرآن په باره کې درسته ده. دا ولې پته ولګېده چې د علم اصل کتاب قرآن. بیا په شخصیاتو کې راځو. یو شخصیت د دنیا تا ته ما د نیوټن او د آئنسټاین خبره مو کړه، په دنیا کې یو شخصیت د څوک داسې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه بغیر ثابت کی چې د دنیا د خلکو د هغه په باره کې دا وینا یې چې یاره د ده چې څومره علوم دي او د ده په دې دماغو کې چې دننه څه دي که نه، دې ته رسېدل ډېر ګران دي. د دې راقابو کول څوک د دا ووایي چې او د ده دا علوم موږ راقابو کړي دي او د دې نه پس موږ ته داسې خبره نه ده معلومه چې ده ته معلومه وه او ماته نه ده معلومه، او د ده په دې علومو کې دننه چې کوم څه د ده په دې علم کې دننه چې څه وو دا ټول موږ ته پته. دا دعوه د اوسه پورې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په باره کې چا ونه کړه. د هر شخصیت په باره کې دا دعوت کولای شو، داسې شخصیت نه. یعنی تاسو به حیران شئ، په دې مصر کې یو ځای بل ځای داسې خلک تیر شوي دي، په دې مصر کې یو شخصیت تیر شوی تاسو به حیرانېږئ، عباس محمود العقاب. د هغه په ژوند کې د هغه په مختلف د ژوند په پهلوګانو باندې شپږو کسانو پی ایچ ډی کړې ده، یعنې د هغه په ژوند. خو دا دعوه هېچا ونه کړه چې د ده دا علوم او د ده دا شخصیت دونه لوی دی چې یاره دا په قابو کې نه راځي او د ده علوم په قابو کې نه راځي.
دا دا اوسو کش کول خدای محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په بازار کې تدا سینه وډه بوټول دنیا ته وایزه دا دنیا ته چیلنج کوم او یو سره دې ماته دا شی وایي چې هغه دا داوا کړی دا او یې کولای شي یادې وسو کې دا داوا زه مټه درا کړی او دا کار دیو کی چې دا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سمره علم دې دې دی وایي چې رب دا علم ما ټول زده بد دا علم ماته د اخره پورې ماته پته دې سمره علوم دا څه چل دې دې جواب پکار دې دا ولی چه دا بل کتاب پا بارا که دا دعوه سوک نشی که ولی دا قرآن پا بارا که دا دعوه زکوم چه دا دی علوم دا وسا پوری لا دا چا پا احاطا که ندی را غلی دا بل شخصیت پا بارا که دا سوک نشی ویلی چه دا دی علوم دا خلق و دا قابون بحر دی خود محمد رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم دا شخصیت پا بارا که دا دعوه کوم او دا دعوه دا چلنج کوم سوک دا دعوه دار غجن ثابت کن چه دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طول علوم دا سوک چلنج کی وغدی ہوئی چه او دا مارا قابو کر دا وجہ سدا وجہ دادا چ حقیق علم اغد چکم پہ قرآن کے دے وجہ دادا چپ اصل کے علم اغد چکم دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر دے دا دو نقطہ در میں خبر پذین کے دا کے نو چدا علم حقیقی علامات سدی ما خدا ہوئی چدا قرآن کے چکم علم دے دا حقیقی علم دے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر چکم علم دے دا حقیقی علم دے اس راضی او سلور پینزن نکات دا سی گورو سوچ کو غور کو دا زم دا غور پا نتیجہ کی دا خبری کن دا سی غور او فکر کو چی پا دا علم چی دے پا دے کی مونگ تقسیم کو یو آغا علم دے چی آغی تا مونگ پر اشتیا مانو علم ہوا یو او یو آغا علم دے چی آغی تا دویم نمبر علم ہوا یو دویم نمبر علم چی پایی که دا علمیت مرتبہ دویم نمبر شی نو فرسٹ نمبر چی مونگ پا علم کرا ولو چاہے تم گا علم حقیقی ہوا ہے چدا پا حقیقت کے علم دے نو دا غی اس نخے پکار دی نو اولنے نخے چھ دے دا علم حقیقی دا پکار دا چھ دا اگا بے انتہائی دا خبر یو اگا علم دے چھ اگا محدود یو اگا علم دے چھ اگا لا محدود دے نو دا یو عام عقل تا دا اپیل کئی دا خبرہ دے دا پارا دا دیر لوی دا غزر وقت نشتا چ اغا علم چ اغا بے انتہا دے دا اغا انتہا نشتا نو اغا علم حقیقی علم پکار دے اغا علم تا حقیقی ویل پکار دے دا اغا علم با مقابلہ کے جدا کم علم اغا محدود دے دا اغا سو حدود دے اغا پس چار دیوارے کرا بند دے دا را تبیا ہوا ہے چ دا علم چ دا اغا انتہا نشتا اغا دا انسان سر کی دے شی کہ اغا علم دے چ اغا دا اللہ تعالیٰ سر دے دا وہ علم دے چ اللہ تعالیٰ پا کتاب کرا لے گلے لے اور پیغمبران لے ورکڑے دا بیا ز پریدم دا په اړ یو سوال کې په اړ یو خبره کې بدا فبای ای الاء ربکما تکذبان بپکی بیا په دې سره لګیدلې تاسو بګورې دې ته چې دې ته علم حقیقی وای کې دې ته او یو علم دا یو دا علم دې چې هغه محیط دې همگیر دې د هر یو شیز هر یو پهلو ورته پته ده یو هغه چې دې یو شیز ورته د څه شیزونو ورته څه پهلوګان معلوم دي یو دا چې د هر یو شیز هر یو پهلو ورته معلوم دي دا ہر شی یو دا چی اغا کے دا یو سو سیزنو یو سو پہلوگان ورطا معلوم دی نو آیا اغا علم بحقیقی علمی چی پاہی کہ دا ہر علم ہر پہلو دا آخر پوری ورطا پتی کنا اغا علم تا بحقیقی علم ملے کی گی چی پاہی کہ دا یو سیز یو سو پہلوگان دا چاپا نظر کی صرفی نو کم علم بیا دا اللہ و رسول لے و کم علم بیا دا انسان دے کم علم تا حقیقی ہوئی و کم علم تا بیا غیر حقیقی ہوئی دین بعد بیا دیتا گوری کم علم چھ ما یقین تو رسی اگر تو علم ہوئیم کنا کم علم چھ ما پا شک کی اختا کی ما ذرا چھ کم پوئی دا اغم ما پا شک کی اختا کی یو اغا علم دے چھ اغم ما یو منزل تا رسی ما تا دا حقیقت علم را کی یو اغا علم دے چھ اغم ما تا زون او گمان او شک او اٹکل قرآن وی کنا ولا تقف ما ليس لك به علم ولا تقف دے تقف کے ڈیر لوے کمال لے ولا تقف قفا یقفو ورپسے کے دلو توئی اصل کی یو علم پا دے عربو کی اگے تب ویلے قیافا اگے تب قیافا ویلا قیافا شناسی چھ دچا منڈو نبے معلوم ول من نہیں دا دخپی نخا چھ سڑے پڑی جے تلے رے نو پری تو شو چا گٹا وے معلومو پا خاورو کی عربو کی پا دے مکم و زمان کی خاوری کم دی شگی دی گٹی دی
خو پدی شب و پدی گٹو بانے بدی چاخ پکی خود بدد چی بوتا او قتل یر ویدا دفنان کی سوڑی خپر تاس تا پتا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چی حجرت کو او نبی علیہ السلام او بکر صدیق دوالا غار سور تلالا نو دید مکی خلکو اگا قائف راوستا گی تب قائف وی نو اگا قائف چی راوستو نو اگا دا دی مکی معظمی دا دی نبی علیہ السلام دا دی کور نروان شو روان شو نو رازے را پسی نو آغا منڈون تے قتل نو تو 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 بالکل دا غار پا خلکی ودرے غار پا خلکی ودرے التا دا غار پا خلکی چی ودرے دنو آغا دے امیہ دی او دے خلکو توئی دا ٹول دا ابو لہب دی او دا خلق التا ابو جہل دی دا ولالو امیہ دی دا ولالو نو امیہ توئی دا یو قدم ندے وی دا خو پی جنم دا ابو بکر صدیق دے دیزا پور را رسید لے دے دا یو قدم خو پی جنم آغا قائف وی وی دا بل قدم نہ دے وی دا پیجنم خنا خدا دا ارے قدم سر ڈیر زیات مشابه دے لک کم قدم چپ مقام ابراہیم کے پا گٹ کے لگے دلے وی دا اوغا بالکل یو شانتی دینو آگے وی چ بس دے نو دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نہ بغیر بل سوک کے دیش وی دا دل دل نو بیا یو سرے امیت وی وی یرا دا دے خدا مطلب دے جدا خدل تراورا سر جدل تا دے نو بس پدی دے کہ چرتا دی کنا زمون خبر موری خبر امیہ پخپل وئی زما دے پلات او پعزا وئی قسم یا غوی چ پدی زے کی چرتا دی زمو خبر موری او مونگا یینم او مونگا لاند کانو یم مونگا یینین مون کور خان دی بوم کی دے شو بیا وت یو جوان وئی و ير دی غار تا دن نہ ورزو نا غو تو بے وقوف وئی تم لا زان تسلے وت در تو گور ول تا پکی دغه کړه جو لاگی پکی دغه کړه خو خبر سونه کرونه بشوی پدی سوکرا غلی نه دی وت دی تو نو زیت واپس وئی زما دا خبر مطلب دا دے چې قائف دون اپو یا ودا غا پدی زمانہ کی تاسو ته پته ده پدی زمانہ کی تاسو سنس دا ویل شي دا فلان کا سره پری ځکم لال دا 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 علم دې سنس رښتہ ستاره دې موجوده سنس کې دا معلومات کې دي شي چې پدی دا شوق لار دا شوق دے دا منډون نه بدا معلوم کې نو چې معلوم هم کې دا غي باوجود هم اسلام وی لا تقفو وی دا سه علم نه دے دا علم نه دے ولا تقفو پد پس مزا دا گمان دے حرم کیا آغا تا تا پتا یعنی مارا تا دا مثال دا دے دا پارا ہوا ہے چھے تا دا غیب پدی پوشی چھے آغا سڑے دم رت تکلے دے پدی شی کی چھے آغا بلکل صحیح خبر اکڑا آغا دا خو بیام قرآن وی چھے دا گمان دے دا علم ندے دا یقین ندے پیغمبران چھے میں خبر کئی اگر علم ببنیاد کئی وكذلك نري ابراهيم ملكوت السماوات والارض وابراهيم عليه الصلاه والسلام الله تعالى اسمانه كلاو وتيوخد الله تعالى نبي عليه الصلاه والسلام بربوت كم زي پوری بوتو دا الله تپت سدره المنتهى پوری بوتو بره بوتو جنت ته بوتو دار سي پخپل شترګ ورته خودل نه يو عام سره وي يره جي جنت نشتا يره جي دوزخ ته وته ول يره بس كم ده چالي دل چرته شوک تران پیغمبر علیہ السلام یہ زتر اگل ہم کن وہی ما دی دلے دیکھ زالت تل ہم کن نو چی پیغمبر علیہ السلام یہ زالت تل ہم و زتر اگل ہم نو داغ خبر علم دے او کنا یو سلے ہوئی جی نمارا ما ندے لی دلے نشتا نو تاکو امریکم ندے لی دلے نو امریکم نشتا آج اس بزد پانزوست ملکونو یو تنو والم و پر ایک اسان کے بھئی اوم نہیں چاہ لی دلے نو بیا نو ملکونو بنائی نو سری بنائی خلق بنائی نو دا دے مانا دا نو دا جیو سلے وئی چی مانا دے کتلے وزا ما پا علم کنے دے راگلے نو ستا علم دا سی محیط علم دے نو علم ام دیتا وئی یو دیتا علم حقیقی وئی او دے بلتا علم گمان وئی وهم وئی نو علم حقیقی دا شو جدا غی بنیاد ٹھوس و مضبوط دے چاگا ناقابل تردید دے او کنا علم اگر تا ہوا یو چاگا گمان دے وهم دے اٹکل دے وئی گے پا خبر بنا دا دوالا دستا مخیل دا دوالا خبر رال دینا پس بیا دیتا ہوں گو رہے آگا علم علم دے چا آگا سڑی تا یو استقلال و استقامت ور کی پا یو خبر اکلا کود رہی چاہو خبر دا دا کنا آگا علم دے چا نن یو خبر اکی یو سبا بلا خبر اکی کم علم تبا علم ہوئیو آگا علم تبا علم ہوئیو چا آگا سڑی تا حاصل شی نسڑے پا دے پوشی چا آو ما تا پتاو لگی دا دا خبر دا سدا او کنا علم تبا علم ہوا یو علم حقیقی چاگا نن چی سیبینی وی علا کدا ویا پرون خماس گڑی وڈی ویلی
چې سبا بل څه ویني یاره وایي نن هم زه نه پوهېږم دا خو ما پرون هم ګډې نن مې هم ګډې وړې ویلې. ګوره قرآن مجید په دې صورت قصص کې یو واقعه وایي د قارون، هغې ته لږ سوچ وکړو. ان قارون کان من قوم موسی فبغا علیهم، تاسو ته یو ځل دومره دا حواله ورکړې. قارون د موسی علیه السلام د قوم نه مخزیاته وکړو او د فرعون ملګری شو. یوزل فخرج علی قومه فی زینته، خلقو ته نصیحتونه وکړه خو هغه نصیحتونه په هغه الٹا سر وکړو. ورته یې ډېر تکبر مه کوه، هغه په ځان باندې سم هغه ارس چې ورسره و هغه ټول د هغې شوشا او نمایشې شروع کړو، څه ملغلرې او څه هیرې او جواهرات او څه سره او سپینه او چې څه ورسره و څه یې واغوستو، څه یې په سر کړو، څه یې څه کړو، څه تورې مورې او څه په ځان پسې را پسې کړلو، خلک او نوکران او خزانې او نه یو هنګامه یې جوړه کړه. خلک راغله تماشې ته، ګور تاسو وګورئ چې داسې یو تماشې چې د سرو د سپینې یو چمک دمکی. نو دغه ځای کې قرآن یو تقابل کوي. قرآن وایي چې داسې چمک دمک چې خلک وکت که نه، نو قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما اوتي قارون. کوم خلکو چې دنیا نظر کې وه هغوی وي یا لیت لنا مثل ما اوتي قارون، ارمان دی چې د قارون په شان د مام وي، یاره داسې پیسه خوند کوي که نه، داسې دولت. او انه لذو حظ عظیم، یاره غټ د برخې خاوند دی، نو د ده ته هم د برخې خاوند وي، یاره خدای پرې غلط فضل کړی. نو یو دا فکر دا داغه چا فکر و چې چا سره علم نه و، یا ورسره به علم و خو دغه ته هم ته علم ووایه، زه خیر دی دغه ته هم علم ووایه، اجازت دی راته د دې خلکو سره هم علم و. خو د دې نن دا ارمان و دسې په دې خوله کې ورته اوبتلې راتلې او یو بل ته بیا وی چې یاره دا پیسه دې ته مزید دې ورپسې د دې په مقابل کې څوک و. قرآن وایي قال الذين اوتوا العلم، د دې خلکو د خبرې په مقابله کې سنور خلقو چې اغي له اوت العلم اغي ته علم ورکړی شو، اغي سو وی ای ویلکم خوار نشو، ثواب الله خیر لمن امن و عمل صالحا، دا الله سره چې کومه بدلی دي هغه د ایمان او د عمل صالح په نتیجه کې ډیره خیر دي. ولا یلقاها الا الصابرون، خو هغه هغه چې ته ملاویږي چې په سخت حالاتو کې ټینګي او صبر کوي او د الله تعالی فیصلې ته انتظار، بے صبر نه. بس دا یو تاسو دوه اندازې ولګو، یو علم هغه دی چې وی یارار مان دی نو چې داسې وی نو زبردستی مزید او داسې قارون او داسې دولت، یو هغه چې هغې وی یاره دا خو هیڅ شیم نه دی مړه، د دې په مقابل دا د دې په مقابل کې ثواب الله خیر، د الله تعالی له طرف نه چې کومه بدله انسان ته ملاویږي چې کومه وعده هغه زبردست شی دی. ولا یلقاها الا الصابرون، هغې دپاره داسې بې صبره کېدل نه دي پکار چې چمکینه او بس زړه دې پې بیللی. بس دا خبره نن وشوه، سبا سې چلو شو، فخسفنا به وبداره الارض، سبا لدغ قارون الله تعالى پر اس مکه د مال او دولت او د ارس سره او د کور نو د مال نو د سرو د سپین او د چمک او د دمک سره پر اس مکه ورومند چې وروي مند کنا، نو چې هغه چاله خله علم ورکړی او وی چې ثواب الله خیر، دا غیر خبره بدل شو که په خپل ځای پاتې شو، بلکې ډیر زیات دلایل نور را پیدا شو، دا غیر نظریه په خپل ځای ولاړه ده، بلکې دا غیر د نظریه قوت نورم را پیدا شو. خو هغه چا چې پرون خبره کړې وه او ورته زیرېده هغې سره هم پویه وه که نه، تا ته ما یې خیر دی دغه ته هم پویه ووایه. نو هغې څه وي؟ قال الذین و اصبح الذین تمنوا مکانه بالامس، کومو کسانو چې پرون د دې ارمان کړی و چې یاره زما سره هم د قارون غوندې وې، نو هغې وي وای وای داسې چل شو، وای وای په دې عربۍ کې هم وای اشی خو په ځمکه پور ډوب شو، هغه د مال او د دولت او د هر څه سره غرق شو. کأن الله یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر، اوس پته ولګېده چې دا ډېرې پیسې د خدای د محبت نښه نه ده، دا خو د الله تعالی یو تقسیم دی، چاله ډېرې ورکي او که لږې ورکوي. خو لولا امن الله علینا لخسف بنا، خده چې پرون مې خدای دا نه دی اورېدلی کنی چې د ده مره مال را کړی وی نو نن بیا زم په ځمکه ورمنډلی وی، یعنی پرون یې دا وی چې د ده په شانتې وی، نن یې دا وی چې خده چې دغه ارمان مې پرون خدای نه دی پوره کړی، ځکه چې په دغه ارمان پسې خو دا شیم را روانو، ټیک ده چې پرون خیچه مکو خو نن خدا دی پس مکه وړو منډ، نه پرون یو څه وی او نن بل، نو پرون په خپله وی یاره زما دا خوله ده والو ده چې داسې دا داسې سوال مې ولیکو. نو یو هغه علم دی چې سړي ته هغه قوت ورکړي چې د هغې قوت په نتیجه کې سړی د هر چمک دمک نه نه متاثر کېږي، ټیک ده انسان دی په زړه کې ویسه خبره راځي، خو داسې نه دی چې بس
کارغه دی چې کدی طرف ته واره لنه وې دی خامم کار دی او کا واره لا خیم کار خپل وزن نه بنه دا بنه ته نه جوړي انسان دغه علم چې انسان د بڑے په شانتی سپک کی او نن یو تخلوازه نیولې او نن بل تخلوازه نیولې چې د دې ټیک دا بل ویره چې دا سمه او سبا له ویره شکر دی چې دا سمه نومه او سبا له بیا وې چې د پښانه وې او چا غرق شي بیا وې خدای چې دا سمه نومه دا علم دے کہ دا علم دے چا غا پا یو زیبان لکر ونی مستقیم والار دے او غاوی چا گورا کنا تا ما پرون نوی نا زماغ خبر ٹک دے کستا دا ٹک دے نا دیتا علم حقیقی ہوئے ہو چا دا قرآن بی قال اللذین اوتو العلم او کدیتا علم حقیقی ہوئے ہو چا دا نن یو رنگ بدلے و سبا بل رنگ بدلے تا غیتا ہو گوری تاسو دا بل خبر دریم سلورم ہوتا ہو کہ پینزم اشو سو خبری شو پینزم خبر ادا شو چی اغا علم علم دے چی اغا دا انسان نا دا امامت و دا لیڈرشپ حق دار جوڑ کی اغا سا علم چی دا اغا علم پا نتیجہ کی سالے دا دے خبر اہل شی چی دنیا پا زن پا سرا پسی کی او کنا اغا علم علم دے چی اغا دا دے خبر انسان اہل کی چی اغا دا بل مقلد شی مقلد جامد تابع محمل چه چا پا کم طرف روان کو دا اغا ذہن دا سکی سنگ چا اللہ میں اقبال وہی کہنا وہی تعلیم کے تیزاب میں ڈال اس کی خودی کو ہو جائے ملائم تو جدر چاہے اسے پھر وہی دا سکی کچھ کچھ لختا تے جوڑا کچھ سوک تے کمیونسٹ جوڑے نو آتم جوڑی گی کہ نیشنلسٹ جوڑے اغتم جوڑی گی کہ سیکولرسٹ جوڑے اغتم جوڑی گی او کہ قادیانے او پرویزے تے جوڑے اغتم جوڑی گی بس دا سے او سشے تے جوڑ کا کنا دا مو مو پوزہ تے جوڑا کا چا سنگے تاوے او غٹے او کہ دنگے او کہ چیتے او کہ روگے او کہ ورانے دا تا علم ہوائیو او کہ دیتا علم ہوائیو چھنا اگا انسان تا دا سے کردار ور کی چھا اگا دا انسانیت دا وحدت خبر ہو اگا پا انسان کے امامت او پا انسان کے دا قیادت دا تا تما بل خبر ہو کہ عمر لاز کہ پا ناروے کی ورطا پا یورپ کی ورطا عمر لاز ہوئی نا عمر لاز ولی وئی عمر تا قیادت ملا دے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قائد دے انچہ پا سوار لسم صدی پا پین لسم صدی کے پا یورپ پا مرکز کے چیئے پا دنیا کی تست پتا دا کہنا پا دنیا کی دا دا دغه په لحاظ سره د صفائی او د سو او د سو چې کوم شهري حقوق دی او دا دی او دا دی پای کې په دنیا کې چې هر کاله مقابله کیږي نو یا پکې ناروی راځي یا پکې سویډن راځي دا نور ملکونه به ګرستي دا برتانیا او امریکا هم پکې درېم او څلورم او پنځم نمبر راځي او هغه ملکونه وي عمر لاس نو دا قیادت دی دا امامت دی نو چې دا امامت چا له ورکوي داسې فکر سړي له ورکوي چاہے کہ مجتہدانہ بصیرت پسڑی کرا پیدا کی نو اگر مجتہدانہ و مجددانہ بصیرت چے پیدا کی اگر علم دے او کہ سڑی نے تابع محمل جوڑ کی تابع محمل پر جدید تعلیم سے چڑی ہوگا بحث کو بھی آتا تو مائی چھ خبریں لگے اگدو میں بیا بیا بدا پر پینزو گھنٹے کے اندام موضوع نخلاصی دے وجہ نظر صرف اشارات پکو بلا خبر ادا گا چھ اگر علم با علمی چاہا انسانان یوکی او کہ آ علم با علمی چاہا انسانانو کی تقسیم در تقسیم را پیدا کی دا انسانیت پا دے حض بنی گورو یو علم آ رہے چاہا وہی چاہا طول دنیا انسانان صرف دا نظریے پا بنیاد او دا عمل پا بنیاد خو جدا دی کہ تو دا نظریے پا بنیاد جدائی نہ دا پکار او دا عمل پا بنیاد جدائی نہ دا پکار میں دا خبر خود غلط ہے لیسے خود پلارم دا خپل دو زامون پا منس کی بچی دوار ہے خو یو بچے دا سر پا فکر کہ ہم آہنگی چاہ رہا تاوی بچی رازے چیزو نوی خج ابل تاوی چی رازے چیزو اگوی نظم بچے دا دم دے چاہیو تاوی چی ورش بچی مالا فلان کی زیندہ شہ رہا لاغوی خج عمل ابل تا چی وی راو لاغوی یرا بس زندے مزگار مالا خوب راج نگدوالو برابر یہ تو نو کتوی چی دا برابر دی نو مائی فکری ہم آہنگی او فکری مقابلہ او فکری عداوت یا فکری دشمنی یا فکری مخاصمت او دا عمل توافق او دا عمل تخالف او دا عمل تضاد دا اگو یو حقیقت دے دین خود انکار نشی کولے دا اگو جتا یو لوی چی یو ادارہ راوالا یو کمپنی راوالا یو انسٹیٹیوٹ راوالا یو کالج او یو سکول او یو مدرسہ راوالا یو دفتر راوالا چی پا غی کی نظام بچلی گی نو اگلے بچلی گی چی اگا خلق دا یو بل سر موافقی ہو کہ اگلے بچلی گی چی یو یو سکے یو بل دا خلاف نظریہ و فکر نو اسلام دا نظریہ اگا علم چھے اسلام ورکی
اگر ټول دنیا انسانانو کې صرف یو تقسیم کوي بس فمنکم کافر ومنکم مؤمن، یو هغه دی چې نظریه دا ده او بل هغه دی چې نظریه دا ده، یو هغه دی چې عمل دا ده او بل هغه دی چې عمل دا ده. نو د نظریه او د عمل په وجه باندې خود پلار دوه بچیم تقسیمې دی شي، دوه رونه هم تقسیمې دی شي. خدا بل علم چې دی چې دی کوم تقسیم کوي، نو هغه تقسیم د څه دی؟ یو هغه علم دی چې هغه تقسیم کوي د څه؟ د ژبې او د رنګ او د نسل او د جغرافیې په نوم د نشنلزم تقسیم کوي، د ژبې تقسیم. نو بیا په دنیا کې څومره تقسیمونه وایي؟ بیا تاسو ته پته ده په دنیا کې څو ژبې دي؟ اسې چا معلومې کړې دي په دنیا کې څو ژبې دي؟ ما یو ځل وکتل په اخبار کې راغلی په لندن کې شپږ سوه ژبې ویلې کېږي. نو خدای خبر چې په ټوله دنیا کې به څو ژبې. نو د دې معنا دا ده چې ته به په شپږ سوه باندې کم از کم د انسانان تقسیمې. نو دا دا علم دی. خدای علاقو به بنیاد تقسیم کې، د وطنونو به بنیاد تقسیم کې، د رنگونو به بنیاد تقسیم کې، د نسل به بنیاد تقسیم کې، د طبقې به بنیاد تقسیم کې، د مالدار او د غریب په بنیاد تقسیمې. نو دا تقسیمونه چې کوم علم ورکی، آیا هغه علم ته علم وایو حقیقي علم؟ که هغه علم ته حقیقي علم وایو چې هغه وایي نه د رنگ په بنیاد تقسیم غلط دی، د مالدارۍ او د غریبۍ په بنیاد تقسیم غلط دی، د نسل او د ژبې په بنیاد تقسیم غلط دی. دا تقسیم لکه زه به تاسو ته ویم ژبه، په ژبه کې څه کمال دی؟ په ژبه کې څه کمال ټیک ده؟ ځینې ژبې به د ځینو ژبو نه ښې. ما تاسو ته د برطانیې خبره کوله په کالج کې، ولې زما استاذو کې استاذه وخو، نو ما ته ویل چې د ژبې متعلق ما ته ستاسو د ژبه د ټولو نه بېکاره ژبه حیران. ما ته ویل ښه ژبه پکې راټوله نه کمه یوه. ما ورته ویل چې ښه ژبه که به حیثیت پښتون وای نو ما د پښتنې مور پیش کړي، ما به بیا ویلې چې پښتو ژبه ده، خو پښتو نه وای. ما ویل ښه ژبه د ټولو نه عربي ده. وی ولې نه؟ ما ورته ستا د ژبې پسې قانون نشته، ما ضابطې نشته. نو ما ورته ویل شو مثالونه دي، او ما یې د عربۍ یو ضابطه ده، دا یې اصول دي. بیا ما ته ویل چې تا اوس خو انګریزي خو ته اوس زده کوې، خو تا دې نه زده کړې. ما په عربي کې پی ایچ ډي کړې. وی ما خو غلطي کړې ستا سره بحث کړو، تا سره بحث سره نه کړو. بیا مې دام سوچ وکړو، مې ګوره که دا زموږ په پاکستان کې ویلې دا ما ته پسه پوهېږي. خو دې په دې هم پوهېده چې ګوره چې تا په یو څیز کې یو کمال حاصل کړی، زه د دې حق نه. ما ته ویل زه یو سمپل بچلر یم، او ته چې دی نو تا په کې پی ایچ ډي، زه تا سره د بحث حق نه لرم. نو هغه ته مې دا وویل، زما د خبرې مطلب دا دی چې ژبه ژبه ده که نه؟ نو چې کنزل تا ته څوک په پښتو کې وکړي نو پښتو ژبه دې خوښوي، نو چې څوک درته په پنجابۍ کې دوا کوي او په پښتو کې درته کنزل کوي نو کم یو به دې خوښوي؟ د پنجابۍ کنزل دوا دې خوښه ده که د پښتو کنزل دې خوښ دي؟ ځه ستا پښتو ډېره خوښه ده، ماله جواب راکړه. چې ډېره زیاته دې خوښه ده نو په کار داره چې ستا د پښتو هر څه خوښي بیا. نو که څوک درته کنزل کوي او که څوک درته خیری کوي، خو چې په پښتو کې کوي نو ته وایې چې یاره راځه زما یار، او که څوک درته په بله ژبه کې بیا دعاګانې کوي نو ته وایې چې زما له خدای دې غر کړه، ته خو بله ژبه وایې. نو دا چل دی، داسې به څوک تاسو ته چې پښتون ملاو شي نو پته ولګېده چې ژبه خو د رایې او د اظهار یو ذریعه ده. اصل شی چې دی هغه خو په دماغو کې هغه فکر دی. خیری خیری دی که په پنجابۍ کې، که په بنګالۍ کې، که په پښتو کې، او که په دنیا جی جب چې تا سره پنځه سوه ژبې دي ته کومه ژبه یاد ہے؟ خیری پائے گی خیری دی. او دعا دعا ده، چا په عربۍ کې هم دعا ده، او که هغه په چترالۍ کې هم دعا ده، او که هغه په سندۍ کې هم دعا ده، او که په بنګالۍ کې هم دعا. ته څنګه د ژبې نه نفرت کوې؟ نو دا مې نه تدې دپاره وي چې آیا علم هغې ته ووایو چې هغه انسانان په دې سیزونو کې تقسیموي، که علم هغې ته ووایو چې هغه انسانان یو کوي، او ته وایي چې نه فرق صرف د دوو خبرو دی، یو د نظریې دی او بل د عمل دی. اوس دا وایه چې علم حقیقي څه ته وایي او علم غیر حقیقي او بل علم هغې ته ووایو چې هغه به حیثیت علم هم قابل قدري، که علم هغې ته ووایو چې که په هغې نوکري میلاو شي نو د قدر قابل یو، که نوکري پرې میلاو نه شي نو خلک بیا خپل سرټیفیکیټونه سوځوي. دوه قسمه علوم دي، یو هغه علم دی چې هغه علم دی او به حیثیت علم هم هغه د قدر قابل دی. که څوک قدر نم کی پائے کہ قدر شتا، ځکه چې پائے کہ انسانیت دے، پائے کہ فهم دے، پائے کہ حقوق و ادائیگی دا،
دغه علم ته علم وایو. او که دې علم ته علم وایو چې ډیګریانې مې ډېرې زیاتې را جمع کړې دي، او هلته هم لاړم او نوکري نه راکوي، او هلته هم ګرځم او نه راکوي، او راځئ چې جلوسونه وباسو، او راځئ چې ډیګریانې خپلې وسوځو، چې هلکه په دې ډیګری به څه وکړم چې ماته پرې نوکري نه ملاوېږي. کوم یو علم ته علم وایو په رښتیا مانو کې؟ هغه علم ته علم وایو چې په خپله لاسه سړی بیا رالی او وایي زبد دا په دې لعنت دی او دې ته اور ورته کوم. علم حقیقی اغا علم چاگا علم تا امامت حاصلی گی، او اغا علم بیاد اغا علم بنیادی نور علوم و امامین، اغا علم کم یو تا ہوئیو دے علم تا ہوئیو چی پخپل دا قدر قابل لے، او کدے علم تا ہوئیو چی نا چی پخپل ام سڑے بیا بے قدری کئی، چی پخپل ام سڑے بے قدری کئی کبل سو کی بے قدری ہوگی نو دے داغن دے رزیتا بے قدری ہوگی اغا والا صرف نوکری ورنکا او دے خپل ڈگری وسوزا والا. بل علم اغه ته وایو چې اغه د ماضی درسته تجزیه کوي ماته، او د حال د هرې مسلې حل را لرا کوي، او د مستقبل نه هم خبرې. یو داسې علم دی د مستقبل نه د خبرې دو خبره تاسو ته پته ده کنه، دا ډېر زیات علم دی. لکه مثلا په امریکا کې خلک ویره چې طوفان راځي نو وایي د مخکې نه خلک خبر شي، هلکه په دې علاقه کې تاسو دیږي نه وځي، برطانیه کې چې راځي، فرانس کې چې راځي، اټلی کې چې راځي، دلته راځي، دل سویډن کې هلکه وایي طوفان را روان دی او دا را روان دی، سخت باران او جاکور دی او دادی او دادی، دا علاقه خالی کې چې کومې علاقه کې دا علم نه خلک وایي نو خراب شي خلک وایي، یاره زبردست علم ورسره دی. زه دا وایم چې دا علم ورسره و نو د مستقبل علم چې داسې ورسره دی کنه، نو دا راته ووایه چې هغه د سونامي هغه ویډیو تاسو کتلی ده؟ سونامی ویڈیو، نو سونامی پہ ویڈیو کی تاسو کتلی سنگ چلی پاگا سمندر پغاڑ بانے خلق سنگ خرتیزی وئی او سنگ خوشحالی ایس رم ورسر نیو اچانک چو بوری نو خلق منڈی کی او دا اوبا پیرا روانی نو دا علم دے ورسر دا علم شو بیا پتا ہو تشتا جد سات پس طوفان راتا پا دی یورپ کیم دا سے سوزل شوی دی، پا دی دنیا کی دا سے سوزل شوی دی چھ خلق خوشحال خوشحالی، پدے اسرائیل کی دا سے سوزل شوی دی چھ پہ ہوٹل کے خلق لگی آئی او بربن او گڈی گی او شراب او ہا ہو او او پدے کی چگوری نو ڈرز اگا اگا ہوٹل پس مکہ کنے نبوز سوزل دا سے ہوشو، چونکہ میڈیا دا گئی پلاس کے دنو اگا قد غنے پہ لگی دنیا تا خینا نراش نو پتہ ہو لگی دا چھ دا مستقبل علم دیر جاتا ہم دے دیر جاتا ہم دے. تاسو دا ما ته وایي چې انسان سره د مستقبل مکمل علم کېدای شي، هغه علم ته علم وایي چې هغه ماته د مستقبل پوره نقشه ښودلې ده، ایون دا چې زه د ژوند د دې آخري مرحلې زنکدن به څنګه یي، د زنکدن نه پس به صحیح قبر کې به صحیح، د قبر نه راپاسېدو نه به پس به صحیح جنت دی جهنم دی حساب دی دا دی، یعنی یو پوره نقشه یو ډېر لوی تفصیلي یو روداد رودات خو ته خیر نشي ویلی، خو تفصیلي نقشه ورته ویلی شو، یو تفصیلي نقشه یې ماته را کړې ده. نو د ماضي په باره کې هم ماته ویلي دي چې ګورئ دا قومونه ولې تباه شو. ته خو ماته ډېرې اوږدې کیسې وکړې خو دعوانه به لګیا یې. نو هغه علم علم دی چې د ماضي راته په دوو ټکو کې زبردست تجزیه وکړي، په یو دوو جملو کې راته تجزیه وکړي چې دا قومونه ولې تباه شو، دا ولې بد شو، دا ولې غرق شو، او دا حال دا هر مسئلے حل، هر مسئلے حل پکی موجود. مونږ ته خلق وی رضی علماء په علم کې دا کمزوری دا او دا کمزوری، لکه نه دا خو دا علماء او دا کمزوری ښکاری کنه، په پښتو کې متل دی وبا په کمزوری ځای ورزی. نو دا علماء غریبانان خو واقعي خبره ده چې بیا ورته دی ورته د مجبورۍ نه ورته داسې معذرت خواهانه غوندې دغه کې، او زما خدا مې زاد دی زه خو معذرت خواهانه جواب نه ورکوم چاله چې چاله نه ورکوم داسې معذرت خوانه جن زما متعلق بیا دا مشوره کړې ده وایي دې قاریږي، نو ښه نږدې ملګری به یاره جي که قاریږي نه نو زه ته یم چې اصل کې خبره دا را چې دا تاسو چې دا پرې خلکو دا کوم چر ورځئ، زه داسې اجازت چاره نه ورکوم چې به مار یو سړی داسې چر راشي، ولې به ما نه ونه چر راځي پوهېږم خبره ده. نو هغه معذرت خواهانه غوندې لهجه اختیار کړي د مستقبل د علم، یعنې اسلام یو هغه قرآن تا دا مستقبل پورا نقشہ درکڑا وہی کہ خبر بن او اغا نقشہ ما ادا دا چھ پدی موجود زمانہ کے چا کم خبر دا پارا میرے تدا مثال ہوا ہے کنا اغا دا چھ پدی موجود زمانہ کے دما تا یو مثال دا سے سوک اخی چھ یو مسئلہ را پیدا شوی دا
پا یورپ کی را پیدا شوی دا، پا مغرب کی را پیدا شوی دا، پا پاکستان کی را پیدا شوی دا، دا آغی اسلامی حل پکار. یا رجی دا کاروبار مسئلہ وا، دا بینک مسئلہ وا، دا منڈائے مسئلہ وا، دا حج وا، دا روجی وا، دا زکات وا، دا حرام و دا حلال وا، دا رشتے وا، دا سیاست وا، دا حکومت، یعنی یو مسئلہ دا سی ماتا پا دنیا کی دا سوک را پیدا کی چلے ہوں دے چی علماء دا آغی جواب نہیں کرے. او دنیا خلق ہوئی چی یار جی بس تا مسئلہ شتا کو علماء جواب نہیں شکو، ما بے جواب نہیں کرے نو تدا ویلے سے جستا علم کمزور ہے، خدا نشے ویلے جی اسلام سرے جواب نشتا، ما فزے بل عالم زمانہ غٹ عالم یہ غبے جواب کرے، بل بلا غنہ غٹ عالم یہ غبے جواب کرے، خدا تو نشے ویلے جی انسانانو تا مسلمانانو تا اسلام مطابق یو مسئلہ را پی خوا، او علماء و مسلمانانو دا غی جواب دو سے پورے ورنکو او مسئلہ دو سب پورے نائن حل پرتد. نو اغی علم تا علم ہوائیو چی اغا دا مستقبل دا ماضی زبردست تجزیہ پیش کر، دا حال دا ہر مسئلہ حل پیش کر، دا مستقبل یا زبردست نقشستا مخدر اولی کدا اغا علم تجزیہ ہوگو چی اغا دا ماضی پا بارک امزا ما شک پیدا کی چی یہ دا انسان با دا شادون پیدا ہو کدا با انسان پیدا ہو. تاست ما دا اغا معشومی قصہ کری ہو چی اغا معشومی دا مورو سمیویلی ہوتا کنا میویلی کہ پلار تے یو تا پوسو کو پلار و یو جواب ورکو مور ولا بل جواب ورکو پلار و تویج مارا تخپل نصب بیان کو مور دیر تخپل بیان کو نہ دا انسان پہ شک کی واچو جی یارس اس زپ دین پہ کم جے زبد شادو بچے مگر انسان دا اس خبر تو چا تے شادو بچے وے چ یخ دی اگدے تو تول انسانان تے شادو بچے وے ول تے تعلیم کی ورتا پر دغه کی ورتا تعلیمی دار کی ورتا لگیا یہ اور چا تے شادو بچے وے سو کو تقدم نہ کر دا انسان د خپل ماضی په باره کې په شک کې کو، د خپل نسب په باره کې په شک کې کو، د مستقبل په باره کې په شک کې، د موجوده حال په باره کې په شک کې، بشمیر نظریات دي. ولا تتبع السبل فتفرق بكم عن سبيله، ګډې وډې لارې دي، کګې وګې کته بره څه خټې څه چقړې څه جبې پوهېږې په خبره باندې څه دلدلې سکانی ستیر تیر سو برخ تلی خکت تلی سکگی وگی تلی سکی با ٹوپو نہ رہے سکی برا پریوزی سکی بخوئی گی سکی بڑے سر لگی سکی بتیاری نہ کگی وگی لار دی. اب انسان نے خطا کڑی دا چی پدی لار شم که پدی لار شم او یو ار علم دے چی اگر وطایی و ان هادا سراتی مستقیما دا سملا دا گرا روی دا روی مین روڈ دے موٹر وی دا دا سی موٹر وی دا چی سلور و پینزو شپگ لئیل ندی پتی دا چی سنگا سپیڈ والے شی پاگیزا نکم علم تا علم ہوئی اگا علم تا ہوئی جلی سڑی نے خطا کی کہا علم تا علم ہوئی جلی سڑی مسئلہ حل کی نا مستقبل مبارک جکم علم چی سکی گی ورا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چکمی پیشن گویا نکلی دیا گر یو پیو بندار ثابتی گی یو پیو ثابتی گی نا چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چکمی پیشن گویا نکلی یو پیو ثابتی گی قرآن چکمی پیشن گویا نکلی یو پیو ثابتی گی دادے نو دیتا علم ہوئیو کہ دیتا علم ہوئیو چی اگر دا مستقبل پا بارا کہ زان لگا ہوئی دا ما دا دا اگر سبجک نبار خبر دا ہوئی دا اگر زمان ٹاپک ندے پا دے خوزا پوئی گم نا آن علم تا علم ہوئیو حقیقی علم کم یو دے بلا یو خبر اکو علم حقیقی ستا ہوئی چی دا اگر طرف تا ترغیب چی اگر پخپل پا گئی کہ یو کششی چی ما حاصل کا کسوکتی ندی خبر خواتی ندی خبر او کسوکتی خبر شی او زل چی او خواب پا دی دروازے کے خودم ندا دا مزید یو بسرے دین خبر ندے آل تک تکے وگے ناس دے او دلتا یو غلط دروازہ دو پائے کہ دن نسے بدا شربتیم دیو دا بردستی مجمی پرتی دیو ارچا تا صلاح ہاں صلاح عام ہے یارانی نکتدان کے لیے ارچا تا دعوت دے جراز دا او دا غریب آل تکی ناس دے خواب پا او دل وگے او دا تندے نپرڑی گی یو خواب یو دا چی ورطا پتے چی بری دروازہ کے دن نشتا نو علم اگر علم دے چی پائے کہ دن یو کشش دے او اگر کشش سڑی تا ہوئی چی ماں حاصل کا کتا تا سے ملاوی گی او کنا ملاوی گی گورے دے مسلمانان چکم علوم حاصل کریو دی تا چاہ دے سے مراعات نو ور کری مراعات بیا رستو رالو او مراعات ور کول پکارو خلکولا خو اگر علم دا سے شیو چی اگر دا مراعات دا وجنم نو دا مراعات دا پارم نو دی دا پارا نو چی مراعات حاصل کم امام ابو حنیفہ رسد پارا علم کرد، امام ابو یوسف رحمہ اللہ رسد پارا علم کرد، امام بخاری رسد پارا علم کرد، امام بخاری پا علم بانے سے خرچ کرد،
داس یو مختصر غنی نوٹ پکے وا رکھا. امام بخاری رحمہ اللہ پسمندر کے پکشتے کروان پکشتے 1000 دینار ور سرو. 1000 دینار مین چلے دے زمانے 1000 پونڈ نہ پڑے کم دی حج دد کویتی دینار نام پسے ور اخوا دا ور سر دی چائے ور سر اولی دو چے دے سر سر ہو دے مولی صاحب سر خدا دی 1000 دینار زڑ کے ہوتا خیرے راہ ہے جدا تے پسے طریقہ حاصل ہو او کشتے دا روانہ دا پسے سمندر کی نسی چلے ہو کو یا سالے پاس ہے دوے خدا مو بخدمانا چا جبو 1000 دینار را سر و چارا میں جبو اور زب سکو ما پزان را کی خب اگر کشتے را مانکے ورتوئی اگر ملہ ورتوئی کہ یا رسول اللہ پزان را دے خب بس خدا کشتے را اور پدے کے بدلے خلق و تلاشی بوال نو زر دینار اخوار چا سر نہیں زر دینار چا سر یار وقت پا جیب خب بس چا سر را بس را پیدا بس اس تابعی ناغر بے بس سیدہ. امام بخاری رحمہ اللہ سوچ کو چھ دے بدبخت خود درو ہوئے او پیسے ما سر لی دلی دی اس کے زدہ پیسے ما سر برامت شی نو دا خبر خو دتم پتہ دا چھ دے درو ہوئی ما تم پتہ دا چھ دے درو ہوئی لیکن دا خو زما تعلق دے یو دن او دا حدیث و دا بیان سر دے او زکو خلق امام بخاری پا دی نپی جنی چھ دا چاہ زوے دے و دا چاہ نکے دے و دا چاہ نوسے دے و نسب سدے و کلے سدے خو پا دے میں خلق پی جنی زو خلق تا دن بیان ہوں سبالا با بیا خلق ہوئی چی یرائی مائن بخاری کتابوں لکلے رہے خو مالا دا خو آغا سڑے نہ دے چاہا دا غلا الزان پکی و غلا و سر برامت شوئے ہو نکہ مسلمانانی نمانی نو بس رو خوبدہ اعتراض کئی کنا دے زلکی دا کرل رے بل کول او پدے کے دا زر دینار دا دے جبر نراویست او سیدے دے دریاب تورلاو اخو سونا اخو کاغذون اخو نو دا پاس پسار بگر دے دا اخو سونا و سیکاو لاو دا سمندر یخت اور رسول ابر حق مشو جڑے ہوا لکین بس سڑی تلاشی کے ولا کولا رد تلاشی پکے واسطے یو روپے بس رب احمد نشو ابر حق مشو اپ سڑے لا لکین است سوچ کی جو سچ لو کم پیسے خبر احمد نشو بیا گلے کون درا ہے دی مائیں بخاری سے تو تو کی وئی رشتی ارشتی وئی چا پیسے سش تا سر 1000 دینار او پیسے سش دے ورت وئی چے تب رشتی اوے نزب ال رشتی اوے ویا او زب رشتیا ہوئی ہے خطب ماتا پیسے خے وی تب پاس رو دیکھا لگو ممخ کی رشتیا ہوا ہے جتانا چاہ پیسے پر ٹکڑے ہوئے کہ دروغ دے ویل زب رتا بیا ہوئی ہے کہ پیسے سشو اگر سالے پاس رو داگر بے یار رشتیا خبر دارا چاہ مانا پیسے چاہ ندیو آلی خو مارا دیس دیسر 1000 دینار لی دلیو او بس رلمی ورطا ٹنگ نکونا بس دروغ میں ہوئی اس اگر پیسے دیس رشتن دے دے ماتا ہوئی چاہ سشو امام بخاری رحمہ اللہ وی اگر سمندر منز تلی تلی دی سمندر یخت تم دل ہے تاسو 1000 دینار تا سمندر تور لڑکڑے اگر 1000 دینار اس قیمت نہ لری دا غسج بہ مقابلہ کے چکم ما سر زدا اللہ تعالی دا پیغمبر دا علم امین یم امانت دار ا علم میں حاصل کرے رے اگر اثر دے چا اللہ تعالی پیغمبران لا علم پیغمبر علیہ السلام لا علم اور کرے دا ما دے دا پار نے زکڑے جو پری پیسے گٹھم دا دے دا قربانے دا طولنا اولنے مطالبہ زمانہ دا چھے زبا اللہ قربانی کو ما نزب اخپلہ قربانی کو ما تانا دا قربانے خبر برستو کی گیا اول زمانہ دا قربانی دا نور سے چل نو خدا دا اللہ تعالی وزمائشو زمانہ دی دین قربانی گوختا بس ما در یابتا اور اللہ لکڑے دا دے وجنہ میں اور اللہ لکڑے جا سبا اللہ ببیا سرکوئی چھے مالا دا دین خواہ خلق کو بیان کرے دے چھے پاگی دا غلاغانو الزامن دے تو یو اغا علم دے چھے داغ علم دا صورت حال لے چھے سڑے دیتا مادہ کئی او یو اغا علم دے چھے اغا سڑے دیتا مادہ کئی چھے ڈگریم در او جنوالی وہ ڈگری ڈگری ہوتی ہے چاہے جالی ہو چاہے اصلی ہو ڈگری ڈگری ہوتی مجھے جالی اگے تم ڈگری ہو بیا دروغ ہوئی بیا دوکے کئی تو ایک پر خبر باندے او چھے دغا و تا مقام علاو نشی نو بیا ڈگری سیزی او دا اگا چاہ تا ملاوی گی چاہ غید پارا با بیا سو دیر سے لگے زکا چھے دا انویسمنٹ دے تا سو بہران سے زب زان تا کل دیر سادہ ہوئے بزا میرا سے پتے خبر ہوئے لینا پوئے گا دو درے کالا مخ کی دمانے دو درے دوستانو ناشتو ناغا یو مرگری خبر کولا نو وطوی چھے یارا بس پیسے رانا دیر زیادہ ہو لگے دینا بل وطوی سنگا وہ جوے میں پا میڈیکل کالج کے داخل کرنا دے فیشن نا ہوئی دا کوئی انویسمنٹ دے
یار په سوچ کې زه په دې بیا نور خبرې کولې په خپل سوچ کې پرې وتم کې نه کا په زوی پیسې لګولې اسمه انویسټمنت ده نه کاروبار ده یعنی تاسو اندازه ولګئ دې لم خلق کم زه ته ورسول نو انسانیت تباہ کو دیکھا دے دے تصورات کو انسانیت تباہ کو یعنی پزوی پہ ایسا ذکر لگوں جدا انویسمنٹ دے علم علم سے دے علم مطلب سے دے کاروبار دے نہ دیتا علم ہوئے ہم کو دیتا علم ہوئے یو علم دغا دے او یو علم دار علم حقیقی کم یو تو ہوئے زدا نہ علم جدا نہ حاصل ہو او زمان مسوال دا نده چه دا علم نده زمان سوال تا نداره چه دا علم امامت کمی ولا ورکم کمی او تمخی کم او کمی ورپسی کم زمان دعوه دارا چه دا ما جتا تووی علم حقیقی دغا ده چه دا اللہ و رسولی وی دغا علم تا دا مقام حاصل لے چه دیتا پا دنیا کی دس مقام حاصلی لکا پر ریلگرد کی چه انجن تا حاصلی دا باقی علوم دبی دی دا دبی دی دا دبی بدا انجن بزن پس راکا کو انجن بدا علم جدا کم دا اللہ و رسول دا دین علوم دا دین علوم دے تا دے خبر حق حاصل لے دا پا حقیقت کے علم دے دا سڑی تا انسانیت ورخی اور دا پا حقیقت کے پوئے ورخی سڑی لے حقیقی پوئے دا دا یعنی تا سب حیران شئی تا سب صرف دا اسلام پر عبادات و نظر وا چوئے دا خبر خوڑے رضیہ تو بیوگ دیگی دا اسلام پر عبادات و نظر وا چوئے دا اسلام پر عبادات و کی عقیدہ رٹھول ناول بنیادی شعر ہے عقیدہ نو عقیدہ کے علم پکار دے عقیدہ کی تقلید نہ چلے گی ہاں پدی پوئے گی یہ سڑے وہی ذکر خود منم چا پلان کے ایمانی نو دے تا ایمان نو نا فعلم فعلم انہو لا الہ الا اللہ پدی زان پوئے گا جے اللہ نہ بغیر بل خود نشتا پدی وجہ نا چا پلان کے ایمانی نو زی ذکر منم پلان کے پیغمبر علیہ السلام منی نو زی ذکر منم نا پدی زان پوئے گا جے پیغمبر سو فبیا گورا عقیدین بعد دا علم عقیدین بعد بر تورنا دس عبادت چا بالکل لا ول عبادت تے ارسو کی منی چا بالکل خپل پوز نشی پاک ول ہم ول اہمیت ور کئی نو ارسو دے چھ سو تے انکار نشی تے ول مون مون علم دے مون سمر علم گوڑی گورا مون دا پارا دا سمر علم زرو مون دا پارا رسی ضرورت دے داودس دا پارا رسی ضرورت دے دوبو سے خاصیت ندی دوبو کلا رن خرابی نہ او بخے نئی کلے بوئی خرابی نو اگا خے نئی کلے خون خرابی نو اگا خے نئی نو اللہ تعالی انسان تہ دماغ کے دا خبر ور واچا ولے چ دا بو استعمال ہے نو تس تہ پتہ دا چ پ او دس کے فرض دس نہ شروع کی دا مخ نہ دا مخ نہ مخ کی دا شش دی دا اللہ شین زل دی دا پچون کی اوبرا غشتل دی بیا دا پر خپلے تا چ ولی بیا دی پوجا تا چ ودی کسی چل لے دا لیبرٹری دا دے ہر یو مسلمان تا اللہ تعالی دا حق ور کو چستا مثال دا لیبرٹری تا سره د علم پکار دی ته په دې پوئږي چې ته اوبه استعمالې نو په دې لاس کې اول راوال نو چې ورته وګورې نو تا ته بیا رنګ معلوم شي نو ته بیا چې هلک ارم خي د اوبو دی ارم خي خراب نه دی نو بیا بیا داسې روغ دی خولې ته واچوې چې ورګه خوند دی د اوبو دی که نه دی نو په خوله کې به خلم کنګال کې خو تا ته بیا پته مو لګي چې دا رنګ یې دا خوند یې د څه شي دی چې خوند یې د اوبوی نو بیا په کې یو شی پاتې شو چې هغه څه شی دی بوی نو بیا بیا دې پوزې ته ور واچوې چې ورګه یار شي دې پوزه کې پته لګي چې کله مرداری خائی گندی نو بون بتی خیلی نو چی پدی پوزا کم دیتا پتا ہو لگی را نو بد دالی بات رہے پاس کنی او دا تالی کلیرنس در کشی داو دی استعمال دینو اس فرض سے شہر مخ نو اس بسم اللہ کا مخ پی وین تو بسم اللہ دی مخ کی ویلی دا یعنی دا علم دے دا پوہ دا اور دا پوہ دا دا دی دا پارنا چی ار مسلمان دی زیو پلی بات رہے کی بہو بٹ سکین والے اپی او دس کئی نا دے ہر مسلمان تر دے خبر حق ورکو چی نا ستا پا علم اعتماد پکار دے تا سر پوہ دا تو مسلمان ہے تو مسلمان پہ علم اعتماد پکار دے اور جس طرح علم ہوئی چھے آو دا اوبو دے استعمال قابلی دا قابلی دی حضرت عمر رضی اللہ عنہ ہی اوزر یہ زنگل تا ورہ گئے مرگرے اور سراؤ پا زنگل کی چگوری اوبو دی نو آگا مرگری آوازو کو یو لر یو سرا یا اخی الک مرگری اخبرنا عن هذا الماء دا دی اوبو پا بارک مونتا ہوئے چھے پاکی دی کپلی تی حضرت عمر وطبع یا اخی لا تخبرنا الک مونتا مو آیا من پخپلے پوئی گو چھے پاکی دی کپلی تی یا اخی لا تخبرنا تم متصل ہوئے چھے دا سنگل زنگل لے اوبو پاکی دی زبو تا اگورم رنگ تا فن تا بوئی تا بے استعمالوں باس تا روئے نا تا کم جل بیا دا گئے نبار پا مانزے کسی شے پکار دے پاکی پلی تی پکار دا کم دا پکار پس جامی پس پاکی گی بدن پس پاکی گی پس سخا کی گی نتب دا پیجن دا علم دے کنا چیتا دا پتای جی متیازی گند دی
تاته دا پته چې شراب غند دي، تاته دا پته چې وینه غند ده، تاته دا پته چې نه لګند دي، نو دا صفای علم بتا سره نو بیا برته دا پته چې جام ایر جامې می بیل ما غش ایر جی بدن می بیل ما غش خا بیا دا علم ده کنه تاته سمتونه علم ده ایر چې موز نه کینې ته بنور خاطو پدې یورپ کې بنګ دلور کسان نه برتانیا کې چې ته بچو مانځو ټیم را باندې راغې او ځل ماته یاد دی پدې کارډیف طرف ته ویلز طرف ته نو یو ځکه مانځو ټیم راغلې یو انګریز نه مې تاسو کوم اور ته چې ساو ته ودارت کوم طرف ته نو هغه ځان نو ته پته نه وپوره بیا څه سوچو کوې ودا بل چانه به تاسو بل چانه ورګې چې موږ ته پته نه لګېد نو اخر بیا معلوم کړه چې مشرق کوم طرف ته ده یعنی مسلمان تر دې خبره پته ده ځکه چې مسلمان ته قبله معلومه ده قبله وته معلومه ده ځکه قبله ته متیاج نه کوي قبله وته معلومه ده ځکه قبله ته خپې نه غځي مسلمان ته قبله پته ده قبله ته مونږ کوي نو ګوره سمتونه ده ته معلوم دي ګوره ده ته وختونه معلوم دي ده ته پته ده چې کوم سړی مونږ نه کوي نه که سار کېږي او که ماسپخین کېږي او که مازیګر کېږي دی کوتک ته هېڅ پته نشته ما ته ملګري وي دا کوتک ته کېمه وایه خو بیا ومې وایي ده خیر دی مافره ته دا به تل لرې کړو خیر ده ته څه پته ده چې مسلمان دی نو هغه ته پته ده سار شو ماسپخین شو مازیګر شو ماخام شو ماسوتن شو ده ته پته ده دا د وختونو علم دی ده ته پته ده چې میاشتې څو دي الګه کومه میاشت ده روجې میاشت روانه ده د حج میاشت روانه ده زبرګه میاشت راغله شو قدر راغه ولوکي اختر راغه لوی اختر راغه ده ته د میاشت پته ده هغه بل که تنخواه علي خلک انین بس فریوس کیو ها اته هیڅ پته نشته ده ته دې پته قران علم بس دکه سنه سره بس دکه کنه نو یو بین الاقوامی جبه خو به یز دکه یعنی سلام تعالی دا علم قران دا علم دل درکای چې یو بین الاقوامی جبه خو ستا مورانه جبه ارس شو چې دی او په یو جبه به اکتفا نه کوي کم از کم یو بین الاقوامی جبه چې هغه عربی ده ځکه چې په دې کې قران دی هغه عربی جبه کوي کې حدیث دی نو یو بین الاقوامی جبه نه خو ته خبر شو بیا به ته حج نه ځې مثلا نو چې حج نه ځې نو تاته به پته ځکه چې ستا او د مکې معظمې په منځ کې بس ملکونه وي نو که نور یاره که نور هېڅ ملک نه وي که نه او ستا ملک ورسره لګېدی د دوو ملکونو نه خو به خبر شي که نه که د خپل کلي بد ویمه نو هم حیران یم نه خو مثال خو راځي نو بس دا مثالونه ماته ډېر را پېښ دي زمونږ په علاقه کې یو کس وو هغه زمیندار خلک دي که نه زمیندار خلک خپرانه نه شي چېرته خو نو هغه هغه یو بل ته وایي وایي پلان کې خو کراچۍ ته لاړ پوهېږي دا مونږ واړه واړه وی پلان کې خو کراچۍ ته لاړ نه بوله ته پرې دا سړی خدای دې پسې د نوخار نه خو ور رکی ته خو لا کراچۍ او وی کراچۍ ته لاړ نه مردان نه ته پوهېږي په خبره ابلو ته خدای دې پسې د نوخار نه خو ور رکی دا اکچولی یعنی زه ګپ نه لګوم حقیقت دته وایم ځکه چې سړی ته دا پته نه وي نه اسلام دته وایي چې کم از کم یو ملک خو به بل د خپل نه علاوه وپېژنې که نه د خپل ملک نه علاوه به یو بل ملک وپېژنې د خپل ژبې نه به علاوه یو بل یعنی دا مینه ته اشارات او دا بې شمېره دلایل دي د دې خبرې لهذا د دې تمامو خبرو خلاصه دا ده چې علم هغه دی چې کوم د انبیاو سره دی علم هغه دی چې کوم په قرآن کې دی د علم ته امامت پکار دی دا باقي علوم ټیک دي دا وایو په هغې تبصره نه کوم که په هغې مې راته تبصره شروع کړه بیا به رانه ټول خفه یې پوهېږې په خبره او زه به درته په داسې داسې دلایلو بیا ووایم چې دغه علم دی که دا جهالت دی دې څه شی د انسان نه جوړ کړو خو د هغې باوجود زه دا وایم چې د دغه علم امامت چې کله د قرآن او سنت په لاس کې و نو دا دینی دا دنیایي علوم چې ته ورته ساینس او ټیکنالوجي وې دا ساینس او ټیکنالوجي د انسان د فائدې دپاره استعمالې ده خو چې کله دا د انجن نه دا ډبې کټ شوې نو چې د انجن نه کومه ډبې کټ شوې بیا پرې په دې نه پاتې کېږي نه سړی منزل ته رسوي هغه دې په ځنګل کې پاتې کوي بیا نو ځکه دا انسانان یې په ځنګل کې پاتې کړي دي منزل ته به هلته رسوي چې دا ډبې په دې انجن پسې ورپسې او دا انجن روانې کمل کم ځای ته نو دا ډبې او د انجن نه جدا شوي دي لهذا د تمامې دنیا د مسلمانانو دا فرض دي چې دا د دنیایي علومو دا ډبې دا به د دې قرآن او سنت پسې لګي اصل علم د قرآن او سنت دا علم دی دا باقي علوم به الله په صحیح معنو کې د انسانیت د فائدې علوم جوړیږي چې دا په قرآن او سنت پسې ورپسې او کنه ته پکې د قدیم او د جدید دا بحثونه دراته شروع کړي نو زه په دې حیران یم چې قدیم څه ته وایي او جدید څه ته وایي نو خیر دا بحث به اوس نه کوم ځکه دا بیا د قدیم جدید دا لږ خو رایات شو خو دا بیا ډېر خبره اوږدېږي ځکه دا ځان نه مستقله موضوع ده نو بیا به غرق پر ګرځې بیا به په دغه خلکو پسې ورپسې نو که هغه په متیازو علم به ولي نم ته به وایه چې که خیر نه مزې مې وکړې زبردسته دوایي ده او زبردسته فایده پکې ده او که بل شی درله په دماغو کښې در اچولم ته به په دې خوشحالېږې او که په
پو کې ته بیړې او زنجیرونه اچول چې د سونی زنجیر د توا چې ته به ته خوشاله کې چې خیر د سونی زنجیر را ته پخ پکې چولې زنجیر کو زنجیر دې کاغه د سونی او کاغه د وسپنی او کاغه د د د د بیزو د دغه نه جوړ ها د یختو نه جوړ زنجیر کو زنجیر دې چې خپه دې راټولې ده دا کوم عقل لږ ته چې په سونی دې اوتړل نو بد دا مزید د سونی زنجیر هم زنجیر دې چې تا خپه پی تړلې او په موګي تړلې دا هغه بنیادی خبر دی انسان ته چې کوم علم قرآن ورکی دا ځکه امام پکار دی چې دا انسان ته مقصد زندگی ورخی چې ستا د ژوند مقصد څه دی وایي چې تا ته ما ویلو کنه ما د استاد نه تپوسو کې چې پرپز آف لایف څه شی دی او وایي پرپز آف لایف وایي نو پرپز آف لایف لایف از انجویمنت مزې دي ته ګوره او دته ګوره بس ما ته دا را یاد چې قارون ته چې دی وګوري دی به وایي چې زما یا لیتنی آقا خبر دیتا نا اسلام چکم علم دے دا تا تا دا جن مقصد در کئی او دا دنیا دا باقی علوم دا تا تا دا جن وسائل را پیدا کئی خو یوان سے وسائل پا نظر ورطا مگورا اللہ تعالیٰ وی دا دین آئی برطا ملا دا اسمانو نو بے کائناتو کے غورم کوانا تا پا کی صرف دا غور کئی پر اس مگا کچی پیٹرول پا کم دے کی خو دا غور پا کی نا کئی جدا پا کی پیدا کری چاہ دی نو ته خو علم نشو کنه دا دسه خو سنډام دی ته ګوره چې گیا به په کوم ځای کې نو څه جوړ شو خو سنډا دغه وش کیږي چې هغه په گیا پسې او بیا زور کوي چې کپڑے نری نو هغه شلوي او تم زور کوي دا هغه امریکې نه راپسې دلته راغلی وی دلته کیستې او دلته دا چللی و دا علم دی دې ته علم وي دا علم خو سنډا فرم شته تاسو به حیران شئ د دې هندوستان یو عالم یو واقعه لیکلې بد دا ته وایم او بیا د آیاتونه وایم نہ ہندوستان یو عالم یو واقعہ لکھے دے وہی پہ جنگل کی یو کور والے اسے دو یو کور نو اگی جنگل کی شادو گان ڈر جاتا نو شادو گان بابا مخ رات لو دین بے ڈوڑے پڑے اور دی پر دا ڈوڑے دے پدے پر تا خونو مار خونو کے اوپر دے المارو کے اوپر اس کے اس کے گوٹا کولے را گوٹا کولے بے خو بس اگی بے پر رات لو شادو گان کھڑے لے سنے دیر زیاد تن شو رخپل یو دوس نے تپوسو کو اگر وقت پہلے یہ بدرس خطرناک زہر در کم چھے بس دا پکے وطا واچھا وہ ڈیر ڈوڑے وطا پخے کا وروائے چھو تا بس ہیلے بچے بیغام ہے بس زہر رو لو خج تیوی چھے زبردست پکے واقع گا پر اولو کی او ڈوڑے ڈیر شے پخے کڑی او پر میدان کے پر غولی کی راسی اوشند اگا شا دوگان چرا رہے نو اول چھے پر غولی ڈوڑے رہے سے شندلی پر تیجی بس آتے غلی سوچے شورو کو چھے بھائی دا ڈوڑے خو بینور کل دمنا پتاولی اور نم دسی دیجی پر تیجی سی چل لے ہم تک کب ان کے بزم میں آتا تھا دور جام ساقی نے کچھ ملا نہ دیا ہو شراب میں سے چل بس نہیں خور سوچو کو ورنہ سو دے تو اس گوری خا آ شاہ دو گان چی یو کو دو لاڑو ورکشو چو ورکشو چو گوری درے سلور پین زشا دو گان زن سر نور را روان کری دی کیا رہا آگا آگا ڈوڑے رہا والی بھونک بلا بھونک بلا بھونک پین زش پک شاہ دو گان تی بیا یو بل سر آگا گونے نزدی را نزدی کی خلو گوتا خلو نورو بیا دا پینځه پک شاه دوغان بیرته واپس جنگل ته لاړ یره چې جنگل ته لاړ دی وایي چې څه وخت چې تیر شو بے شمېر شاه دوغان راغله چې څه مرسي چې یو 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 جلوس را او د هر یو شادو په لاس کې یو سانګه ده سانګه او هغه سانګه ده او دا ډوډۍ چې پرې میدان کې پرتی دي دا ډوډۍ رالی او خراب اور دې سانګې نه پسې خراب کوي دا بل رالی خراب اور دې سانګې نه پسې خراب کوي او دا ټول ډوډۍ وخوړې او پرې میدان کې یو اتڼ کو یعنی هغه اتڼ د دې لپاره وکړي سمې ګډ شوې دا شادوګانې چې ما ته ویې چې ستا هغه دغه علم دی ستا د زهرو دغه علم دی هغه علم دی څه شو زما په دې علم پورې خندا وکړه او یې دغسې مې ورته کتل او ځنګل ته لاړه نو دا م علم دی ښه شادو سره م علم شته ډېر ډېر مه نازېږه په دغه علم نازېږه چې کوم علم د انسانیت علم دی چې الله د پیغمبرانو په ذریعه ورکړی دی ښه دا نور علوم فالله تعالى اعطى كل شيء خلقه ثم هدا الله تعالى چې کوم شی پیدا کړل او غیر څنګه ژوند د پاره پیدا کړی هغه ته چل خو دې ته به ژوند سنتې رې ته د چتی په شانتي الوته شي چې ته پرې د مولخ په شانتي الوته شي نه شي الوته د چنده په شانتي په وګو کې لامبو ولا شي جاز خو دې جوړ کو چې په وګو کې ګرځي خو جاز پرې د ور کوشش کنه د چنده په شانتي په کې لګو ګرځو چې دې وینم نو بس اعطى كل شيء خلقه كنا نتغى علم نذي
علم دا دے چھ دا دے اللہ دا انبیاء پر ذریعہ کمرا لے گا لے بددہ آغا بنیادی خبر او دے یا تو متوکید. بسم اللہ الرحمن الرحیم اقرأ باسم ربک اللذی خلق دا اولنی آیتون دی جی پاہے کہ دا علم خبر لولا پنم دخپل رب اگر رب چاہ پیدا کے وہ لکڑو خلق الانسان من علق پیدا ہے کہ انسان دا ٹوٹے دا وخنا اقرأ و ربک الاکرم دا ٹوٹے دا وینینا اولنی وینا وکنا نا غیر اقرا بیالولا اول لولا زان پویاوا بیالولا خلق پویاوا وربک الاکرم ستا رب دیر کرامت و عزت والا دے الذی علم بالقلم مغزات تے چی خلق لے تعلیم ورکو دے قلم پا ذریعہ قلم اسم دے اشتا ہاں اسے نیسے تبے چی قلم اگر ٹک ٹکے شیخ ہو اچھا تا پس زمان ضرورت تے زیم استعمال ہونا و قلم ہو قلم دے علم الانسان ما لم یعلم اللہ تعالیٰ تعلیم ورک انسان تدا غصہ دے پی نپوی دا کلا دا سمکوے نا شکری ان الانسان اللہ یطغا انسان دیر جیت تغا دے تواغی دے دے حد نزیاتے کی کلا ار آہ استغنا چکل دے وینی چیزا ما چاہتا جت نشتا چوی چاہتا میں جت نشتا نبیہ پوڑی شلائی بیا ان الى ربک الرجعا بے شک استعرف طرف توا پسیدا بل آیا امن ہو قانت آیا اغسوک چاہ تابے دے دا اللہ تعالیٰ عجزی کے ان کے دے اللہ تعالیٰ تاولار دے آنا اللہ لے پا وقت نو دشپی کی ساجدن پسجدہ وارا مانی پروتے وقائمن او والار دے یحضر الاخرتا دا آخرت دا عذاب نے یریگی ویرجو رحمت رب بھی او تمساتی دے خپل رب رحمت قل ورتو آیا هل یستوی اللذین یعلمون واللذین لا یعلمون آیا برابر دی اگر کسان چے علم لری او اگر کسان چے علم نلری نو علم دے اس بیجن دے حقیقی علم دا انما یتذکر اولو الالباب بے شک نصیحت قبلی خا اندان دا قلنو جی پچا کیا قلی وما کان المومنون لینفرو کافا علم لخلق پکار دے او کم از کم دار خانہ دان نخوی او کس پکار دے کنا چاہ علم اس دخی کرن چے طول علاقے او کلے او طول پا کی دزانا نئی خبر او دے اسلام نا علم نا نئی خبر او طول پا دنیا پا سور پسین دا خونا دا پکار وما كان المؤمنون لينفروا كافة او مناسب ندی جو طول مؤمنان وزید علم دا پارا یا دا جهاد دا پارا فلولا نفر من كل فرقة ولن وزید هر یوی غچ دلنا منهم دا دین طائفة یو ولا دلا لیتفقهوا فی الدین چی دی جو رپو یا حاصل کی پا دین کی دا غوتون کی یا دا پاتکی دون کی ولینذروا قومهم اذا رجعوا الیهم او چی ویاریخ پا القوم چی کلا ورطوا پس راشی یراول دا مطلب دے چی دا غلط کارونو دا غلط انجام نه وي لعلهم يحذرون دې لپاره چې دا خلک هم هوښیار شي يحذرون حذر څه ته وایي چې د خپل بچاو تدابیر وکړي چې هوښیاران شي پوه شي ویری یا ایها الذین آمنوا ایماندارو اذا قیل لکم تفسحوا فی المجالس چې کله تاسو ته ویلې شي چې ځای کولاو کې کولاو گنجائش پیدا کې په دې مجلسونو کې نفسحوا گنجائش پکې پیدا کې چې نور خلک راشي هغه ته ځای پرې دې یفسح اللہ لکم اللہ تعالیٰ بتاسو لپار گنجائش پیدا کی آسانی بدت پیدا کی و اذا قیل انشزو او جی تاسو ویلے شی جی پاسے الکت کشر پاسے دی مشر لزے ورکا نو بیا پاس نو فانشزو بیا پاسے یرفع اللہ اللذین آمنوا منکم اچت بکی اللہ تعالیٰ کسان چی ایماندار دی پتاسو کی او اللذین موت العلماء کسان چاہی تا علم ورکے شویلے نو چرت بے اچتی درجات اچت مرتبوتا واللہ بما تعملون خبیر واللہ تعالیٰ تاسو دامنون خبردار دے. حدیث تے عن ابن عباس ابن عباس نے روایت تے قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علموا و یسروا خلق تعلیم مرکوے خلق تاسانی پیدا کوے ولا تعسروا. ہاں جی زی بس دعاو کر دا باقی بس باش بنا دے.